बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दिनन रोज़े दर्श प्रोग्राम दे कुछ नए दर्श रहे चार डाई सकराइड ने दे हर मुहिम डाई सकराइड ने शेर तबाबत ले नज़र मुहिम दे चपारा की लैक्टोज माल्टोज सकरोज और हमदारंग इलेक्ट्रोलोज़े दी अहमियत बायोशिमिक हमदारंग दी मुहिम वज़ायफ मुतालिया को उम्मीद रहम शेर दर्श पस्तास का खुश वार उगर जी डाइसैकेराइड्स एंड पुले सैकेराइड्स तात नंबरसे दर्श इनवांदे पदे सेक्शन के मुस्तसे चीज मुताले को डाइसैकेराइडुना पुले सैकेराइडुना अवल बरासु डाइसैकेराइड्स बा मुतालिया को संगे तारीफो दुई हागा मुरकबाते चे ते दुआ मोनो सैकेराइडुनो ते योजाके दो चखे लास्ट राजी पदिक दो मोनोसैकेराइड सर यूज है कि जो चीज लास्ट राजी डाई सैकेराइड मामूल अंदाज़ मोनोसैकेराइड हूँ ना द कम बांड पावस्ता बनी द ग्लाइकोसाइडिक बांड पावस्ता बनी ग्लाइकोसाइडिक बांड चीज तो है देवम कंद हाइड्रोक्सिल ग्रुप द बल कंद हाइड्रोक्सिल ग्रुप सर यूज है कि जो अवयव मॉलिक्यूल बचीश की जो उसे पदार्थ डबल बनी चीज जुड़ी रही हो ग्लाइकोसाइडिक बांड मुहिम मोनोसैकेराइड ना मुहिम डाइसैकेराइड ना चमुच तासे पी जुनो या पर तबाबत के अहमियत लड़ी आ गया हो सकरोज दे बल लैक्टोज दे बल माल्टोज दे इजोमाल्टोज दे और सिलोबायोज दे दी मामूलन क्रिस्टलों ने जोड़ी पोबो की मुनहल दे अब चरकम खंड लड़ी खोश खंड लड़ी दाग डाई सैकेराइड ना दाग यो ग्लाइकोसाइडिक बांड दी दाग यो कंदी देव कंद दान मिरिक कार्बन हाइड्रोक्सिल डबल कंद द हाइड्रोक्सिल ग्रुप सर यो जाए कीजे यो मॉलिक्यूल भी इस्तेमाल कीजे संगा बांड जोड़ी ओ बांड दाग ग्लाइकोसाइडिक बांड दी हम दारंग के दाग इस कचिर बे पुलिस सैकेराइड भी बे दाग ओएच या हाइड्रोक्सिल डबल कैंसर है उसे इस पदार्थ डबल बनी ग्लाइकोसाइडिक बांड दी और ग्लाइकोसाइडिक बांड कम बांड दी चियो शुगर डबल शुगर सर है उसे की जो मामूलन देव कंद अनुमेरिक कार्बन हाइड्रोक्सिल डबल कंद हाइड्रोक्सिल सर है उसे की जो यो मॉलिक्यूल ऊपर जिन्हें इस्तेमाल की जो मलुम रहना ही डाइसैकेराइड चीज आगे सकरोज दी दिया तो मामूलन टेबल शुगर या कैन शुगर हम वेल की जो تر گلوکوز او لکتوز خوش دی پا جغندو رو گنی که مپل شربتو که پا دیر زیادتو میوجاتو کستا سکروز دو منو سکرائیدو چه جور سوی دی چه یو گلوکوز دی او بل پرکتوز دی تا دوی تر مابینز بام چه شدی الفا یو دو الفا یو دو دا باید ستاسی همیشه پا یادوی چه سکروز چی لاست رازی یو گلوکوز دی یو بل پرکتوز دی رابطه چنگه ده الفا یو دو یعنی گلوکوز پا الفا شکل بانی دی ویه چی چی رواکیه دی لاندی طرف دی او ده پرکتوز سر تعمل کهی تا هم پرکتوز دی چی مرتاسی لرو ده پرکتوز چوم کاربون سر دوم کاربون سر ده که تاسیو گوه اصلا گلوکوز پا کم شکل وی پا الفا شکل وی پا رکتوز پا کم شکل وی پا بیتا شکل باندی وی و معمولا دا اول کند چی پا کم داول وی رابطه تا معمولا اغا کلمه استعمال لک چی الفا یو دو که مرش تاسی و گرو که چی را تاسی و گروی مرش تاسی تیر درس کی ویلی دا وسا زون تست او بینیدک تست که ستاسی پا یاد وی هغه ټیسټ چې مثبت کېدی پای کم کاربن رول درلودی کاربونیل په دغسې شکل باندې که دلته موږ تاسې وګورو ګورې اول کاربن او دا هم کیتوزي کن دی دواړه څه شي دي انوالو دي په رابطه کې یعنې دواړه ګروپونه آزاد نه دي نه په ګلوکوز کې اول دا دي وصل دي او نم پرکتوز که دو هم چا هم کاربونیل باند دی نو کمشتی سی او گورو نو داغه که
کاربونیل کاربونونه په دواړو کې شي شي دي یو د بل سره باند کې دي آزاد نه دي نو په دې خاطر دوی نشي کولای چې د اوسازون ټیسټ شیش کې مثبت کی ګور اوسازون ټیسټ کسته چې په یاد مو ته سوویل چې هغه موږ د پینال هایدرازین سره مونوسکرایډ یو ځای کوي هغه پینال هایدرازین د کوم کاربون سره یو ځای کوي د کاربونیل سره دلته که تاسې وګورئ په سکروز کې دواړه کاربونیل کاربونونه څه شي دي په رابطه کې انوالو دي یا بانډ دي نو په دې خاطر سکروز چې دی هغه اوسازون نسي جوړولی په مایع کې شته یو تشخیصي د روټیشن اندازه یې څومره ده شپږ شپېته اشاره پنځه درجې مثبت ده سکروز ته یو بله کلمه هم استعمالیږي انورټ شوګر یا معکوسه قند دا په دې خاطر ورته وایي که چیرې سکروز تجزیه سوی نه وي د نور روټیشن څو درجې دي شپږ شپېته مثبت رسه طرف ته دي کله چې بیا تجزیه سي ګلوکوز او پرکتوز لاسته ځینې راځي که تاسې پرکتوز وګورئ څو درجې تغیر کوي منفي دوه نوي او ګلوکوز سوه مثبت دوه پنځوس یعنې که چیرې سکروز په مایع کې وي د نور جهت تغیر به کومې خواته وي مثبت خواته برعکس که تجزیه سو بیا کومې خواته دي منفي خواته ځکه د پرکتوز د نور د جهت تغیر نظر چاته زیات وي و ګلوکوز ته او منفي طرف ته دي که موږ تاسې په غذایي موادو کې لکه مخکې چې مو وویل چې کوم غذایي موادو کې شته په میوجاتو کې شته په جوغندرو کې شته په ګني کې شته زیات میوجات انګور دوانه په ټولو کې سکروز شته موږ په غذایي موادو کې خورو دغه سکروز باید هضم شي یوه پروسه چې باید دوی د جذب لپاره اماده شي باید دغه رابطه اماده شي د سکروز دغه بانډ بیا څوک ماتوي سکریز چې په کوم ځای کې دا انزایم شته په کولمو کې شته بل لکټوز دی لکټوز معمولا د کوچنیو تیلرونکو حیواناتو لپاره تر ټولو مهم کان دی او په شیدو کې یو عمده جز څه شی دی لکټوز دی په شیدو کې شحمیات امینو اسیدونه هم شته یو د هغو څخه عمده جز څه شی دی لکټوز دی د څه شي څخه جوړ شوی دی د ګلکټوز او ګلوکوز څخه رابطه یې څه شی ده بیتا یو څلور بیتا یو څلور دلته وګورئ دا ګلکټوز دی وینې وچې رسته وړ طرف ته دی رابطه څه شی ده د ګلکټوز اول کاربن ګورئ په کوم شکل دی په بیتا شکل باندې دی وچې ګورئ لوړ طرف ته دی د ګلکټوز اول کاربن د ګلوکوز څلورم کاربن سره رابطه جوړي کوم باند جوړي ګلایکوسایډیک باند او دغه باند چې دی دلته ګلکټوز په کوم شکل دی په بیتا شکل دی ګورې دا د ګلکوز هم په بیتا شکل دی نو لکټوز د ګلکټوز او ګلوکوز څخه جوړ شوی دی چې تر مابینځ رابطه بیتا یو څلور یعنې هم ګلکټوز په بیتا شکل دی هم ګلوکوز په بیتا شکل دی د ګلکټوز اول کاربن د ګلوکوز د څلورم کاربن سره بانډ جوړوي که تاسي وګورئ په ګلکټوز په لکټوز کې دغه د ګلوکوز اول کاربن بانډ نه جوړوي دا آزاد وي نو په دې خاطر دا کولی شي چې د پینال هایدرازین سره تعامل وکړي او د اوسازون ټیسټ څه شي پکې مثبت شي داسې کریسټلونه دی جوړي که چیرې دغسې کریسټلونه موجود وه دا کم کند موږ ته راشي چې په مایع کې د لکټوز کند شته دغه لکټوز چې موږ په شیدو کې یا په نورو غذایي موادو کې خورو دا هم باید هضم شي د دې د هضم دپاره کوم انزایم شته لکټیز چې په کوم ځای کې موجود دي کوچنیو کولمو کې بل مالټوز دی مالټوز چې دی دا په طبیعت کې معمولا یوازې نه پیدا کیږي دا د پولیسکرایډو د تجزیې څخه لاسته راځي مثلا یو لوی زنځیر د قندونه زیات شمیر قندونه
داس شکل باندې زیات شمیر کندونه وي کله چې دوی تجزیه کیږي په کولمو کې بیا داسې دوه دوه مونوسکرایډ سره یوځای او چش لاسته ځینې راځي ډای سکرایډ مالټوس دا دواړه د ګلوکوز څخه جوړ شوي دي په دې کې چش واقعي دوه نه ګلوکوز چې یو الفا یو څلور ګلوکوز دی څه شی دی الفا یو څلور یعنې دواړه ګلوکوزونه د الفا په شکل دي د یو ګلوکوز اول کاربن د بل ګلوکوز د څلورم کاربن سره یوځای دي دلته کې مثلا موږ ته چې وګورو دا دی مالټوس دا ګوره یو ګلوکوز دی دا هم بل ګلوکوز دی کم شکل باندې په الفا ګوره وایي چې دواړه د لاندې خواته دي رابطه څنګه ده یو څلور یو څلور د یوه ګلوکوز اول کاربن د بل ګلوکوز څلورم کاربن سره دلته که موږ ته چې وګورو دغه د یوه ګلوکوز د اول کاربن آزاد پاتې دی نو دی هم کولی شي چې د فینال هایدرازین سره تعامل وکړي او دغه ټیسټ څه شي وي مثبت وي نو مالټوز چې د پولیسکرایډو د تجزیې څخه لاسته راشي همداسې په کوچنیو کولمو کې یو بل انزایم شته مالټیز هغه بیا دغه مالټوز څه کوي دوه ځای باندې ویشي بل ایزومالټوز دی څه شی دی ایزومالټوز دا هم د پولیسکرایډو د تجزیې څخه لاسته راځي زیات کندونه وي چې وخوړل شي د هغو څخه ایزومالټوز لاسته راځي دلته بیا بام څه شی دی الفا یو شپږ د یوه ګلوکوز اول کاربن د بل ګلوکوز شپږم کاربن سره یوځای کیږي د کم انزایم په واسطه هضمیږي د ایزو مالټیز په واسطه بل سیلوبایوز دی سیلولوز چې د نباتاتو پوښونه د میوجاتو پوښونه معمولا سیلولوز په خپل ځان کې ډیر زیات لري دا هم د ګلوکوز څخه جوړ شوی دوه ګلوکوزو څخه خو رابطه یې چې شته بیتا یو څلور دواړه ګلوکوزونه په کم شکل دي په بیتا شکل دي بیا هم د الفا یو څلور تر مابین ګوره دا شکل دا مالټوز دی ګلوکوزونه په کم شکل دي په الفا الفا یو څلور ولې الفا یو څلور دا بیا سیلوبایوز دی څه رقم دي بیتا یو څلور بیتا یو څلور څه نو وایي چې کومې خواته دي لوړ طرف ته دي دا هم ګوري وایي چې مالټوز معمولا داسې ګل هفته پرست ته ورته کریسټلونه جوړوي لکټولوز چې دی لکټولوز یو بل ډای سکرایډ دی د دوو کندونو څخه په لابراتوار کې دوی جوړیږي دوی سینتیتیک دی په طبیعت کې نشته یو ګلکټوز دی او بل پراکټوز دی دوی بیا هضم کیږي نه او جذب کیږي هم نه لکټولوز کم کان لکټولوز لکټولوز یو قند دی یو ډای سکرایډ دی چې په طبابت کې موږ تاسې دوه استعمال لرو چې یو چې دوی د کانسټیپیشن د پاره استعمالیږي معمولا په اطفالو کې لکټولوز شربت ورکول کیږي دا جذبیږي نه نه هضم کیږي د ځان سره مایعات څه کوي دا یو قند دی ځان ته مایعات راکشي اوبه راکشي ځان ته په دا ډول باندې د سټول یا مواد غایته حجم زیاتیږي او د هغه تیرېدل اسانه کوي بل هیپاتیک انسیفالوپاتي ده په دغه کې موږ استعمالوو چې دغه یو ډېر مهم استعمال دی په دغه حالت کې د مریض اینه چې خراب وي د اینې یوه وظیفه دا ده چې امونیا چش کړي خونسا کړي وچیشتې وړې وه یوریا ته وچیشتې تبدیله کړي وه یوریا ته اوس که د یو چا اینه خراب وي نو بیا د خیر دا په شپږم سپستر کې په تفصیل دي ور سیروزز ویل کیږي دلته به دومره یادونه ځینې وکړو چې هیپاتیک انسیفالوپاتي چې ده په دغه حالت کې اینه نشي کولی چې امونیا خونسا کړي نو موږ تاسې مریض ته داسې دوا ورکوو چې هغه لکټولوز دی هغه د دې باعث کیږي چې په کولمو کې چې کوم امونیا شته هغه چې ته وړي وه امونیم ته دی یو شمېر دغه لکټولوز تجزیه سي یو شمېر اسیدونه لاسته ځینې راځي دا د امونیا سره تعامل کوي او امونیم جوړوي چې امونیم یې جوړ کړي یو د امونیم جذب ډېر کم دی نه جذبیږي په کولمو کې او بل امونیم
ټوکسیک نه دي. نو په دغه ډول باندې موږ تاسې د لکټولوز دوه استعمال وویل چې لکټولوز څه شی دی؟ یو ترکیبي ډای سکرایډ دی چې د څه شي څخه جوړ شوی دی؟ د ګلکتوز او فرکتوز څخه. دا هضمیږي او جذبیږي نه. نو څه ګټه کوي؟ موږ پالو کې د کانسټیپیشن دپاره استعمالو چې تا کله ماشومان وخوري ځان ته مایع راکشوي چې مایع راکش کړله او هغه د ځان سره د غیته موادو حجم زیاتوي د کولمو پر جدار فشار زیاتوي او په دغه ډول باندې د کانسټیپیشن مخنیوی کوي. او بل هیپاتیک انسیفالوپاتي چې موږ ویل چې که بد خراب وي نو امونیا نه خونڅه کیږي. موږ تاسې الکټرولوز مریض ته ورکوو چې هغه امونیا چشته وړي او امونیم. په دې سره نن ورځې درس پروګرام پای ته ورسېدی. تر بل درس مو په مخه ښه وخت ولرئ. مننه.